زمنگ اردو یو ڈکشنری والا لکھ دی فرہنگ اصفیہ والا نو اگر بچر تو خدے خبر پخوا زمنگ پدے وطن کے بدل ایرانیان اور طرف نہ بدا خبر ڈیر زیات رات لے چدا شیطان چکر منہ کا نا نہ داد دے فرشتو استاد اسے جتے دنیا کے جاتے ہوئے جتنے شیطان شاگرد دینا کنزل دی کہنے دی نو تو سے فرشتو تدا بھی الگواڑی تا شیطان شاگردانی ہے اللہ بندہ فرشتہ خو ڈیر پاک سی توئی فرشتہ خو ڈیر پاک مخلوق توئی نو تو فرشتو تدا بھی تا شیطان شاگردانی ہے او دا چا وی لو جدا نو دا دے پسے ما پ یو شل کال مخ کی دویش کال مخ کی کم از کم یو پنزل لش پاڑس تفسیر نہ میں پدی پسے کتلی جسم را پاگا وقت کی ما تا مہیا جس پہ اوزے کی خدا ور دا خبر اخر پہ کم دے کی نکلی شوی دا چدا شیطان جدا دا ملائک استاد نو کتابونه مې کتل نو آغا فرهنگ اصفیہ د مولانا سید احمد دہلوی رحمه الله یو کتاب دے سلور جلد اردو ڈکشنری دا نو پاغه کې لیکلی معلم الملکوت یو لفظ ویل لري رضانه جوړ کړی عربی جا رضانه جوړ کړی نو تغیان تغیان معنی اردو کې هم دا وی تغیان وی تغیانی دا روبو تغیانی دا وی حاجی دا سے تغیانی چپی دی خدا طاغوت بیا پر عرص کے مبالغہ دا طاغوت لکا جبروت چپا جبر کے مبالغہ دا لکا ملکوت چپا ملک کے مبالغہ دا ملکوت پا ملک کے مبالغہ دا زمانگا دا اردو یو ڈکشنری والا لکلی دی فرہنگ اصفیہ والا نو آغا بچر تا خدای خبر پخوا زمانگ پا دے وطن کے بدا دی ایرانیان اور طرف نہ بدا خبر دیر زیات رات لے چدا شیطان چکر موکا نا نو دا دے فرشتو استاد شیطان دا فرشتو استاد اسے جتے پہ دنیا کے جاتے ہوئے جتے شیطان شاگرد دینا دا کنزل دی کنے دی نو تسے ایک فرشتو تدا بھی الگواڑی تا شیطان شاگردانی ہے اللہ بندہ فرشتہ خو دیر پاک سی توئی فرشتہ خو دیر پاک مخلوق توئی نو تو فرشتو تدا بھی تا شیطان شاگردانی ہے دا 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 پارا خدا وہ کنزل دی او دا چاوی لیو جی دا نو دا دے پسے ما پا یو شل کال مخ کی دویش کال مخ کی کم از کم یو پنزل لش پاڑس تفسیر نہ میں پدی پسی کتلی جسم را پاغا وقت کی ماتا مہیا جس پہ اوزے کی خدا ور دا خبر اخر پہ کم دے کی نکلی شوی دا چدا شیطان چ دے دا ملائک استاد نو کتابونه مې کتل نو آغا فرهنگ اصفیہ د مولانا سید احمد دہلوی رحمه الله یو کتاب دے سلور جلد اردو ڈکشنری دا نو پاغه کې لیکلی معلم الملکوت یو لفظ ویل لري رضانه جوړ کړی عربی جا رضانه جوړ کړی معلم الملکوت نو هغه اعلان دی لیکلی دی یعنی د فرشتو استاد ځکه چې ملکوت ملائکو ته وای نو ما ته دا کم خپل ته وسګور ملکوت ملائکو ته نه وای ملکوت خود ملک مبالغه ده نو دا په دیم نه پویږي اوس به خلک وای چې او کنه وګور معلم الملکوت دومره غټ کړي او دا یې نه دی لیکلی دی کنه معلم او د ملکوت معلم ته څنګه نه مانی نو ما ملکوت خو څه ته وای ملائکو ته نه وای دا خو دا عربي مول نه ورځي عربي د ځانه جوړ کړي خو سی ویلی دي نو معلم الملکوت دا د خپل معنا دا شو چې د بادشاہي استاد د بادشاہي استاد د غټي بادشاہي نو غټ بادشاہي خدای الله تعالی ده نو نو د الله تعالی د بادشاہي استاد او کته وجه د ملکوت نه مراد ملائک نه ملائک ته ملکوت نه وای نو ملکوت جبروت عظموت ها دا سه توغوت د دې مطلب ده سرکشے کے غٹوالے پلوے والی کے غٹوالے پا ملکوت پا بادشاہے کے غٹوالے جبروت مانا پا جبر و پا قوت کے غٹوالے عظموت پلوے والی کے غٹوالے خلوے والے غٹوالے طاغوت طاغوت انسانم دے اور شیطانم دے قرآن مجید کے انسان تم طاغوت ویلے شبے دے یریدون ان یتحاکمو الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا به یریدون ان یتحاکمو الی الطاغوت فیصلی چې چا لوړی د الله نه بغیر نو دا طاغوت دی چې د الله تعالی په ځای باندې دی خپل ځان ته وایي چې زه به د الله تعالی عدل او انصاف نه منم خو زه به خپل عدل او انصاف کوم نو دا بیا طاغوت شو کعب ابن اشرف ته ویل دی طاغوت او ځکه قرآن مجید کتاب ویل دی سورۃ بقره کې دی آیت الکرسی پسې رستو چې فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله کفر بے طاغوت نہ انکار کی دا بندہ گئے نا پا اللہ تعالیٰ ایمان روڑی نو دا ایمان منظور دے چی ایمان روڑی او دا طاغوت دا بندہ گئے نا انکار نہیں کرے نو دا ایمان نہ دے منظور مطلب یہ دار ہے جو دا ایمان مثال دے یو پاک شی دے نو پیچ ترا الوشی نو لوخ ہے بولا مخ کی نا پاکے نو فمن یکفر بے طاغوت معنی دار ہے جو دا دماغ او دا زڑ بڑے دا طاغوت دا بندہ گئے نا آزاد کے پاک بے کے دا لوخی با پاک کے
نو بیا په دې کې ایمان ور واچي، نو د بکی طاغوت بندګی م کوي او ایمان هم پکې ور اچول. یعنی معنا دا چې پس خالوخي کې پی واچو نه غپم پکې ښا کړو، ځکه خو هغه ایمان هغه کرشمه نه ښکار کوي. د ایمان او طاغوت هغه بندګی دواړه مکس کړي دي، یو ځای کړي دي. په پاک لوخي کې ایمان نه دی اچولې، دا بنیادی خبره ده. والذین اجتنبوا الطاغوت، طاغوت نه به اجتناب کې، طاغوت سره به طاغوت نه به انکار کې، نو الا به ایمان قبلی. والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها، او هغه کسان چې دای ځان پر ډډه کوي د طاغوت نه، د سنا د طاغوت نه ډډه کول څه مطلب دی؟ ان یعبدوها د دې خبره نه ځان پر ډډه ساتي چې د طاغوت بندگی وکي. و انابو الی الله، او الله تعالی طرف ته متوجی شي. ګوره ته طاغوت نه ډډه وکي او الله طرف ته متوجی شي. الته یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله، دا یو مفهوم دی. نو لهم البشرا، د دې لپاره زیره د جنت دی، د دې لپاره په دنیا کې هم د جنت زیره دی. چې تا د طاغوت د بندګۍ نه انکار وکړو، الله تعالی ته متوجه شوي، نو تا په دنیا کې د جنت زیره دی، زیره الله تعالی دله زیره درکوي. نو فبشر عباد، اے پیغمبر زیره ورکه زما د بندګانو ته.